د کندهار ملي راډیو تلویزیون ډېر درنو او قدرمنو لیدونکو السلام علیکم ورحمۃ الله وبرکاتہ. نن یکشنبه د 2023 مارس کال د میزان یتلې د میاشتې 9 او د روان 2023 میلادي کال د اکتوبر د میاشتې 28 نیټه ده. اوس هم ستاسو پام راګرځوو د دې مهال خبرونو ته. په پیل کې د څو مهمو خبرونو سر ټکی. د پنجبې ولسوالۍ چارواکو او قومي مشرانو د شهید ابرازي کڅګزي فاتحه واخیستل. د کندهار یو شمېر ښځینهو د شهید ستر جنرال ابرازي د قاتلینو د نیولو غوښتنه وکړه. او کندهار کې د ملي اردو سرتیرو د وروستیو پیښو د قربانیانو د ارواحو د خوښۍ په موخه د قرآن عظیم الشان ختمونه وکړه. سم بشپړ خبرونه وایي نور علي صدیقی. بسم الله الرحمن الرحیم. د پنجبای ولسوالۍ چارواکو او قومي مشرانو د شهید ستر پاسوال عبدالرزاق کڅګزي فاتحه واخیستل. د دې ولسوالۍ اوسیدونکو ویل چې تر ټولو ناامنه ولسوالۍ پنجبایي د ستر پاسوال عبدالرزاق په پوره هڅو او کوښښونو د پر امن لرونکې سوه. هغوی پر دولت غږ وکړ چې د امنیتي چارو د ښه ساتلو لپاره دي د شهید د کورنۍ غړي د کندهار د امنیه قمندان په توګه وټاکي. بلخوا د دې ولسوالۍ ولسوال او امنیه قمندان د شهید ستر پاسوال عبدالرزاق د ښې رهبري او مېړانې په اړه غږېدلی دی. نور حال د احمد شاه شاداب په چمتو شوي راپور کې. د کندهار امنیه قمندان شهید ستر پاسوال عبدالرزاق فاتحه د پنجوایي ولسوالۍ د قومي مشرانو، دولتي مامورینو او نظامي سرتیرو لخوا واخیستل سوه چې پر مهال یې خلکو د شهید روح ته دعاوې وکړې او د هغه د کارنامو او مېړانې خبرې هم وکړې. د پنجوایي ولسوالۍ قومي مشرانو وویل چې دا ولسوالۍ د هیواد په کچه تر ټولو ناامنه ولسوالۍ او د وسلوالو مرکز و. خو په خبره یې چې د شهید ستر پاسوال عبدالرزاق په راتک سره یې یاد ولسوالۍ د ښې رهبرۍ او د خلکو د باور ترلاسه کولو وروسته پر امن کړه چې اوس مهال پکښې د امنیت تر څنګ پرمختیایي چارې هم ترسره سوي دي او خلک یې ارام ژوند کوي. قومي مشرانو د مرکزي دولت څخه غوښتنه وکړه څو د امنیتي حالت د ښه ساتلو په موخه د شهید ستر پاسوال د کورنۍ غړي د امنیه قمندان په توګه وټاکي. دلته د طالبان استدل دلته د طالبان محکمه وي دلته طالبان راکلل دلته د پنجوي د بازار سره څوک نه سوې ورکلل د قمندانۍ سره قمندانان ډوډۍ نه سوې راوړل ولسوال ډوډۍ نه سوې د کندهار د ښار سره راوړل. نو دی چې رالی د 1901 بیا در د ونیو پورې د امنیت راوستي. خدای پاک دې د ده شهادت قبول کړي او د ده کورنۍ وروڼو او پاتیسونو ته د خدای د دربار څخه جمیل صبر غواړم. خدای دې د هغه د شهید برکتونه د ده پر اولادو او پر وروڼو باندې کښېږدي. یعنې چې موږ به د پنجوایي د دورایي څخه بیا تر ولسوالۍ چې به راتللو یو دوه توپکه به راسره ودانۍ به مور شیرې کړلې چې پر دغه ډمبر باندې به موږ د ګواښ سره مخ وو، یعنې د مشکلاتو سره به مخ وو. او دغه د پنجوایي پر ډمبر باندې په وار وار دغه د موسسې موټران او قومي مشران وژل شوي وو. څنګه چې دی دلته راغلی او برحاله شو نو بیا د ده د راتګ سره امنیت ډېر تامین شو. دښمنان په موږ خوشحاله شو اما د راجیک بیرغ به کندهاریان پورته کړي او دی د دغه منچکې لپاره د ټول کندهار لپاره د ټول افغانستان لپاره یو د ویاړ سړی و. دغه بس موږ په دغه ویاړو چې دی د پاکستان په ضد ولاړو افغانانو ته یې ډېر خدمت وکړي او خصوصا و کندهاریانو ته یې خدمت وکړي. دې ته ورته د پنجوایي ولسوال فضل محمد اساکزی وویل چې شهید ستر پاسوال او عبدالرزاق د کندهار او جنوب لویدیځ زون لپاره نه راتلونکې څېره وه چې په لنډ وخت کې یې د کندهار او جنوب لویدیځ حوزې امنیت ټینګ کړ. ښاغلی اساکزی د شهید ستر پاسوال عبدالرزاق د ښې رهبرۍ په اړه داسې وایي. جنرال صاحب عبدالرزاق خان زموږ د پنجوایي ولسوالۍ د امنیت په برخه کې همیشه په سختو حالاتو سختو شرایطو کې دلته زموږ سره همکار پاتې شوی دی، خصوصا د ښې حکومتداري او د امنیت په برخه کې. په واقعیت کې د هغه تشه یا ضایع هغه نه جبرانېدونکی دی. په واقعیت کې موږ ولسونه په واقعیت کې د پنجوایي ولسوالۍ خلک ټول مایوسه دي. واقعیت
د پنجوایي ولسوالۍ امنیت کمانډان سلطان محمد حکیمی بیا وایي چې د شهید ستر پاسوال عبدالرزاق سره یې نظامی سفر یو ځای راپیل کړی دی چې د هغه تر رهبرۍ لاندې یې ښې لاسته راوړنې لرلی دي. کمانډان سلطان محمد حکیمی وایي چې مرکزی حکومت دې د هغه ورور د امنیت کمانډان په توګه وټاکي څو د کندهار امنیتي حالت په عادي ډول پاتې سي. پخوا هم ډېر کارونه تاجین خان مخته بیول، په درې میاشت کې په دوه میاشت کې به موږ د جنرال صاحب عبدالرزاق سره یو ټلیفون کاوه، نور ټوله کار د ټلیفون د رویه څخه موږ د ده سره د په هره منطقه کې عملیاتو کې په ولسوالۍ کې په قمندانۍ کې په ټلیفون کار کاوه. زیات کار چې دلته مخته وړي هغه تاجین خان وړي. نن تاجین خان د ده ورور دی، پر ځای پاته دی. د مرکزی حکومت څخه مو دا خواهش دی، دا هیله ده چې موږ ته به تاجین خان د ده پر ځای باندې د قمندان په صفت او نه سرپرست رسمی قمندان مشترک وي چې دا سیستم او اداره جوړه ده. د جنرال صاحب عبدالرزاق خالي عکس او ټلیفون چې دا دوه موږ ته چلانې موږ به هغه سیستم چې جوړ دی دا سیستم به نه خرابیږي. هیر دې نه وي چې د کندهار امنیه قمندان شهید ستر پاسوال عبدالرزاق د کندهار ښار په مرکزی سیمه د خرقې مطهرې په پارک کې خاورو ته وسپارل سو او پاتیحه یې تر دا مهاله د هیواد په داخل او بهر کې د میشتو افغانانو له لورې واخیستل سوه. بلخوا د کندهار یو شمېر ښځې راوتلي او د شهید ستر جنرال عبدالرزاق د قاتلونو د نیولو غوښتنه کوي. دا ښځې چې د کندهار ښار اړوند د شپږمې حوزې د سرپوزې زندان مخې ته راټول شوي وې، د خبریالانو سره یې په خبرو کې ویله چې حکومت دې د شهید عبدالرزاق قاتلین په خپله سزا ورسوي. دا ښځو شهید ستر جنرال عبدالرزاق د کونډیانو او ناچارو لاسنیونکی او د کندهار د امن راوستونکی وباله. نور حال د رحیم الله رحیمي په چمتو سوي راپور کې. په کندهار ښار کې یو شمېر راټولو سوو ښځو د اعتراض په ډول له حکومته غوښتنه وکړه چې د کندهار د شهید سوي امنیه قمندان قاتلین دي د قانون منګولو ته وسپاري. دوی چې له ځان سره د شهید ستر جنرال عبدالرزاق عکسونه هم لېږدول، خبریالانو ته وویل چې نوموړي د کندهار په ګډون د ټولې سویلي حوزې په ښه امنیت او سوله راوستلو کې ستر رول درلودی. عبدالرزاق ګرد کندهار آباد و، عبدالرزاق قاتل موږ غواړو، عبدالرزاق دښمنان موږ غواړو. په دې خاطر باندې مو کړی دی چې موږ خپل جنرال عبدالرزاق خان زمری مو د لاس ورکړی دی. ولې څه سو هغه، ولې زموږ هغې څوک نه اوري؟ موږ که نن خپل ږغ پورته نه کړو، موږ به همیشه دغسې بدوي. هغه زموږ د سر تاج چې موږ د لاسه ورکړي. جنرال شهید شو، زموږ د جنرال هېڅ انتقام هېڅوک نه اخلي. ټوله نارینه خو بدوي دي، زموږ ورونه ټوله په کورو کې ننوتلي دي. نو موږ مجبور یو چې موږ خوندې د هغه پر ځای راووځو او خپل ږغ پورته کړو. دغو ښځینه اعتراض کوونکو دغه راز وویل، د کندهار خلکو ته پکار ده چې د ښو کارونو په کولو سره د شهید روح شاد وساتي. د شهید ستر جنرال عبدالرزاق جنازه د جمعې په ورځ د ولایت مقام ترڅنګ خاورو ته وسپارل سوه چې پکې سلګونه کسانو ګډون کړی و. د شهید مزار ته اوس هم هره ورځ سلګونه کسان ورځي او د هغه د ارواح د خوښۍ لپاره دعاګانې کوي. کندهار کې د ملي اردو سرتیرو د کندهار د وروستۍ پیښې د قربانیانو د ارواح د خوښۍ په مخه د قرآن عظیم الشان ختمونه وکړه. د کندهار د 215 اتل کلوردو پادری مپل لیوا کې د کندهار په ورستي تورستي پیښه کې د کندهار د امنیه کمانډان شهید ستر پاسوال عبدالرزاق او د ملي امنیت رئیس شهید عبدالمومن حسین خیل د پاتی مراسم ترسره سوه. د پاتی په دغه مراسمو کې د دریم پل لیوا کمانډان بریجنرال امیر محمد افضلی، د رسیزوال ډګروال محمد ایاز، د لیوا مرسیال ډګروال اغلالی او د ټول جستمونو او لیواګانو افسرانو، بریدملانو او لوړپوړو چارواکو برخه اخیستې وه. د قرآن عظیم الشان د ختم په مراسمو کې د کندهار په تورستي پیښه کې امنیه قمندان شهید ستر پاسوال عبدالرزاق او د پیښو ټولو قربانیانو ته د الله جل جلاله دربار د جنت فردوس او ټپیانو ته د ژر روغتیا هیله وسوه. د کندهار خلک د بیکاری له ډېرېدو شکایت کوي. په ښار کې یو شمېر کسان شکایت کوي چې بیکاری ډېره سوې او وایي په ورځو ورځو ورته د کار کولو زمینه نه برابرېږي څو د خپلې کورنۍ لپاره حلاله روزي پیدا کړي. بلخوا د ولایتي ادارې مسؤلین وایي په ښار او ولسوالیو کې د بیکاری د مخنیوي په موخه ګڼې پرمختیایي پروژې پلي کړي تر څو پکښې بیکاره کسانو ته د کار کولو زمینه برابره سي. نور حال د عبدالکریم شکوري په چمتو سوي راپور کې.
په ښار کې یو شمیر بیکاره کسان چې د روزموز پیدا کولو په مخه د ښار پر مهمو چوکونو او سړکونو باندې د کار پیدا کولو په لټه کې ولاړ دي، وایي چې زیاتره وختونه په اونۍ کې یوه او دوه ورځې ورته د کار کولو زمینه برابرېږي، خو په اونۍ کې څلور پنځه ورځې بیکاره ګرځي. د دوی په وینا د کورونو لوړه کرایه، ټیټ اقتصادي حالت، بیکاري، د خوراکي او غیر خوراکي توکو تر څنګ د سونګ توکو لکه ګاز او تیلو بیې لوړوالی هغه څه دی چې په ورځنیو چارو کې یې د دوی ژوند د ګواښ سره مخ کړی. دوی زیاتوي د دې ستونزې د له منځه وړلو په موخه دولت او خصوصي سکتور ته پکار ده تر څو د بیکارۍ د له منځه وړلو په موخه لاس په کار سي او د هیواد په ګوټ ګوټ کې تولیدي فابریکې او پرمختیایي پروژې او هغه کسان چې خپل شخصي کار نه لري ورته د کار کولو زمینه برابره کړي. د اختر راهیسې راغلی یم، بیکاره یم، کار نشته دی او ګرانیم ده. بس دغه وجه ده چې د موږ د کار غم راته وکړي چې موږ ته د کار زمینه برابره کړي. و په مشکل کې ولې مې ولکه د خپل خرڅ پیسې پیدا کولی شو د خپل ځان، او ته خو شایې چې موږ خپل کور ته یو شی ویسو، مانا کار نشته دی. کار چې پیدا سیم په داسې روزانه پیدا کېږي چې په هغه باندې ولکه موږ خپل ځان چلولی شو، ته خو وایې چې کور به سره کوم ته ولاړ سو وژې تږې ګرځو، نه خواري شته، نه مزدوري شته، نه کار شته، نه ژوند شته. د عسکرم پر چوک نه پرېږدي، پلان دورې وزغلی بیا هم دا ورځ په دغو نه چیر شي. نه هېڅ غریبي نشته، نه کاروبار شته. باید دا دولت موږ ته غریبي راپیدا کړي، خواري راپیدا کړي، یو ژوند راته برابر کړي. موږ در په دره په ځوانو ځواني موږ فکر وکړو که چا ته لاس ونیسو، یوه خواري او زندګي موږ نشو پیدا کوی. در په دره ګرځو، جش افغاني او شل افغاني در کوره پرې مصرف کړي، بېرته لاسو چوک ته وژو تږو کړو، دا چوک تر مازګره ګرځو، موږ ته د سلو افغانو کار نه پیدا کېږي. چوک کار مر نشته. دولت باید کې نره کار وکړه، دولت کار پیدا کنه. ایتو نیست که همه چیز گران است، اتاق گران است، خانه گران است، یک چیز پیدا شوه. پنج روز میشه قندوز آمدم اینجا کار نیست، استبادنا هستم، هیچ چیزی نیست. خواستنی ما همین است که وطنی ما آرام شوه، یک چیز اشکمی ما باشه. اینه میخواستنی ما، دیگه چیز دولت نمیخواییم. په ورته وخت کې د کار ټولنیزو شهیدانو او معلولینو چارو سرپرست رئیس حمید الله هم دغه ستونزه پر ځای بولی چې بیکاری په ټولنه کې لویه ستونزه ده او دوی د مخنیوي په وړاندې مبارزه کوي. د په وینا دا مهال یې تر اوسه وضعیتو کسانو ته په بیلابیلو رشتو کې لکه پیلسکاري، نجاري، خیاطي، نلدواني، برق، د موټر سایکلانو او یخچالونو ایرکنډیشنونو جوړولو په برخه کې د حرفوي زده کړو زمینه برابره کړې تر څو تر روزلو وروسته په ټولنه کې د یوه کسبکار مسلکي کس په توګه د خپل مسلک د لارې په اسانۍ سره روزي پیدا کړي. تقریبا موږ در وسه او زیات کسان یوازې د کندهار په ښار کې لرو. هم جوار ولسوالۍ کې چې دا زموږ نږدې ولسوالۍ دي، لکه ارغنده او بولدک، ډنډ او دامان، په دې کې موږ زموږ نورې موسسات چې زموږ سره کار کوي چې په هغو کې هم زموږ زده کړې روانې دي. موږ دغه ځوانانو دپاره کار پیدا کوو چې وغواړي چې حرفې یو کسب زده کړي. موږ هغه د سړک د روزي مزد دپاره زموږ ریاست کار نه کوي، هغه یو پراختیایي پروژو ته ضرورت لري چې زموږ دغه پروژې ورته پیدا، زموږ دولت دا پروژې ورته پیدا کړي، لکه ټاپي پروژه چې ده چې را روانه ده چې تقریبا په دې کې به انشاءالله تر 2000 زیات کسان په کار ګمارل کېږي. دغه کسان دپاره کفایت کوي. بلخوا د کندهار ولایت مقام رسیال عبدالحنان منیب وایي چې ولایتي اداره د محل ګڼ شمېر د سړکونو، پلچکونو، استنادي دیوالونو، ودانۍ او رغونې بیلابیلې پروژې تر لاس لاندې لري چې د کندهار ښار تر څنګ یې په ګڼو ولسوالیو کې خلکو ته د کار کولو زمینه برابره کړې ده. د په وینا د دې تر څنګ ولایتي اداره د حرفوي زده کړو لنډمهاله او اوږدمهاله کورسونه هم لري چې پکښې ګڼ شمېر بیکاره کسانو ته د کار کولو زمینه برابره سوې ده. هغه د غراز وایي د بهرنیو مرسته کوونکو ادارو په مرسته په ښار او ولسوالیو کې یو شمېر نورې پرمختیایي پروژې پلي کولو تر څنګ د ملي سوداګرو سره هم دغه ستونزه شریکه کړې تر څو خصوصي سکتور هم په دې برخه کې لاس په کار سي او د بیکاری د له منځه وړلو په موخه په بیلابیلو برخو کې سرمایه ګذاري وکړي او ټول بیکاره کسانو ته پکښې د کار کولو زمینه برابره کړي. ولایتي ادارې د خپل وس او توانه پورې کوښښ کړی دی چې دې ته کاري زمینه مساعده کړي. یعنې که موږ وګورو په کندهار کې د 15 میلیارډو په شاوخوا کې
افغانی پروژه جریان لري. طبی خبره ده چې په کومه ساحه کې پروژه عملي کیږي د هغه محل خلک یې چې هغو ته د کار زمینه مساعدېږي. خو یو شی چې هغه واقعیت دی نه دلته چې په سوو حتی که درته وایو چې دولت د زرو نفرو دپاره د کار زمینه هم په ښار او هم په ولسوالۍ کې مساعده کړې ده. خو ولې دا کفایت نه کوي؟ موږ تصمیم داسې دی چې د ځینې موسساتو سره د ډونرانو سره یا د دولت چې کومې پروژې دي کوشش وکړو چې په هغه کې ځوانانو ته د کار زمینه مساعده سي. یعنې که تاسو شاید خبر یاست د ایم سي موسسې یا د ځینې نورو موسساتو له طریقه حتی موږ داسې کړي دي چې ځینې ځوانانو ته حرفوي زده کړې ورکړو، هغه د نردوانۍ په برخه کې یا د مسترخانې په برخه کې، تر څو دوی وکولای سي په آینده کې خپل فامیل ته حلاله نفقه برابر کړي. په هیواد کې نه یوازې بیکاري یوه لویه ستونزه بلل کیږي، بلکې وچکالۍ، د زراعتي توکو کم تولید، آزاد بازار، د کورنیو تولیداتو کم صادرات، د خوراکي او سونګ توکو د نرخونو لوړوالی نورې هغه ستونزې دي چې په هیواد کې ورځ تر بلې ناخوالې رامنځته کوي. هلمند کې د ټاکنو دوهمه ورځ هم له شکایتونو ډکه وه. کوچان وایي تر ناوخته د ټاکنو کمیسون د رای ورکولو پروسه پیل نه کړه او اکثره کوچان بیرته کورونو ته ولاړه. د ټاکنو خپلواک کمیسون استازی هم د پروسې په بهیر کې ځنډ مني او وایي سمدستي د حل هڅې کړې دي. نور حال له هلمند څخه د عبدالرحیم مطمئن په چمتو سوي راپور کې. پرون هلمند کې ټاکنیزه پروسه په ډاډمن امنیت کې ترسره سوه. خلک د رایو مرکزونو ته ولاړه او د خپلې خوښې وړ نوماند ته رایه ورکړه. که څه هم د ټول افغانستان په څیر هلمند کې هم ګڼې تخنیکي ستونزې موجودې وې، خو بیا هم دغه ستونزې د ورځې په اوږدو کې حل سوې. دغه راز تېره شپه هم د ځینو نظیرونو لخوا شکایتونه وسوه چې ټاکنو کې درغلوي ته زمینه برابره سوې ده او یو شمېر کسان په ځینو محلونو کې کلب صندوقونه پرانیزي. پر موږ باندې چړې را باندې راوکښلې، په برچې باندې وولو او موږ نه پرېښولو چې نظارت وکړو، صندوق په پټه ډک سو. ګورې افغانستان، افغانان په تېره بیا هلمندیان ټول ځوانان راویښ شوي دي. هیڅوک درغلی نه غواړي او نه په درغلی باندې څوک هستی. د پنځم محل ناظر وم، د ماښام شپږ نیمې بجې وې. نو هغه وخت چې د ښځو محل ته موږ لاړو نو هلته صندوقان کلپ سوله، بیا موږ د کلپانو لمبرونه واخیستله. نو هغه لمبر موږ سره سره و، بیا دوی هغه کلپان مات کړه، بیا پولیس راغله، موږ هغه محل ته نه پرېښولو، حتی کلکینان ته موږ نه پرېښولو چې موږ نظارت کلکینان څخه وکړو. نن دوهمه ورځ د کوچانو او هغه رایو ورکوونکو لپاره مرکزونه پرانیستل سوه چې تېره ورځ له رایو پاتې سوي وه. په شاوخوا دېرش محلونو کې د دوهمې ورځې لپاره د رایو د مرکزونو د پرانیستلو خبر ورکړل سوی چې دوهمه ورځ اکثریت کوچانو شکایت کوه. د دوی په وینا تذکیرې راوړې دي، خو د خلکو ثبت د ټاکنو د کمیسون له کارکوونکو سره نسته. دوی شکایت کوه چې ټاکنو خپلواک کمیسون باید دغه ستونزې پر وخت ور حل کړي. زموږ ناره باید تر ناګر د نړۍ لا واوري. ناګر د نړۍ زموږ خوا ده، دا ټوله د دولت د عرض سر لوړي صاحب مامور سره مخابه ده. تذکیرې تا را جوړې کړي، سکیټر تا پر ولې اوس موږ نه ورک دي. څه سوچې ورک دي؟ خو تا ورک کړي دي، ما خو نه دي ورک کړي. سار راغللو، سار نه دا ټول کوچان راغلي، دومره نور بیرته لاړل کورونو ته. اوس لیس د کندوز را لېږلی، رایه په هلمند کې شروع ده. د چا چې نوم نه یې ونه رایه نه اخلي. تمامه ورځ تېره کړه، محل یې په مختار کم کې نه و. بیرته ولاړه، تذکیرې خپل په خلاص کړې ولاړه، مجبوره سوم خو مال خلاص. بیا ما شکایت وکړی، ول راسی کمیسون ته دغه د شکایت پاڼه ده. زه راغلی هم دا اوس هم دوه نیم سوه نفر زما سره راغلي، یوه رایه نه ده تعویل شوې. خو د ټاکنو خپلواک کمیسون د همدې محل کارکوونکو تر څه ځنډ وروسته کار پیل کړ. د کمیسون یو مسؤول وویل د ثبت کتابونو کې تېروتنه سوې وه، خو دوی په چټکه توګه اصلي کتابونه راورسول او دا دې کار یې پیل کړ. تر اوسه پورې موږ ته نه و را رسېدلی. نو کوم وخت چې موږ د کمیسون سره په جریان سو کې سو هغه هوټل لیستونه ټوله غلط راغلي وو. بیا کمیسون د مرکز سره په جریان سو، مرکز هوټل لیست اوس راواستوئ، اوس آماده سو هوټل لیست، دا د محل ته راورسېدی. موږ هم اوس دا د دوی رای ګیری شروع کړه. خو په دې مرکز کې د کار له پیل سره سم بیا هم د رای ورکوونکو د ثبت کتاب کې تېروتنه سوې وه، چې دغه ځنډ نور د کوچانو حوصله پای ته ورسول او د کمیسون د مسؤلینو له ډاډ سره سره د رای مرکزونه پرېښول.
د یادونی وړ د چیلمن کې د میزان پراتويشتمه د ټاکنو بهیر تر څو ساته ځند ورسته پیل شو. په پیل کې د بایومیټریک په اړه د نه پوهاوي د ثبت کتابونو ناسموالی د ډېرو ستونزو لامل و چې د ورځې په اوږدو کې دغه ستونزه حل سوه. که څه هم هلمند کې ټاکنیزه پروسه په ښه توګه ترسره سوه، خو په لومړۍ ورځ او دوهمه ورځ د وسلوالو مخالفینو لخوا ښار ته توغندۍ وتوغول شوې، چې له امله یو ماشوم ټپي او یو کور ته د زیان د اوښتو خبر ورکړل شوی دی. به هم بخیر سی د کندهار ولایت مقام خبرتیا دا چې د تیرې شنبه په ټول هیواد کې د ولسي جرګې لپاره ټاکنو ورځ ټاکل شوې وه، خو په کندهار کې د ولسي جرګې ټاکنې تر روانې شنبې ورځې پورې وځنډېدې. نو په دې اساس د کندهار د ټولو دولتي ادارو مامورینو ته خبر ورکول کېږي چې سر له سبا دوشنبې څخه په عادي ډول د خلکو د کارونو د اجرا کولو لپاره خپلو دندو ته حاضر سي، تر څو د خلکو په کارونو کې خنډ او ځنډ پېښ نه سي. قدرمون لیدونکو د خبرې مجلې په دې برخه کې راځو د هوا حالات. سلام دوستانو، پام وکړئ د دوشنبې د ورځې د هوا حالاتو ته. کندهار اسمان لمر کې تودوخې لوړه درجه 25 ټیټه 14. هلمند اسمان لمر کې تودوخې لوړه درجه 23 14. روزګان اسمان زیزی وریځ ده، تودوخې لوړه درجه 19 14. زابل اسمان لمر کې تودوخې لوړه درجه 20 ټیټه 16. کابل اسمان زیزی وریځ ده، تودوخې لوړه درجه 20 ټیټه 14. ننګرهار اسمان لمر ده، تودوخې لوړه درجه 28 ټیټه 12. هرات اسمان لمر ده، تودوخې لوړه درجه 22 ټیټه 11. او مزار شریف اسمان لمر ده، تودوخې لوړه درجه 26 ټیټه 12. دوستانو دا و د هوا حالات تر بیا پورې شوه. قدرمنو لیدونکو خبر مجله هم پر همدې ځای پای ته رسېږي. د ملتیا مننه کوم. پاته وخت مو نیکمرغه.